बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुह। प्रोग्राम द यतीम आवाज सराजम स्टास द इखलास खादिम इलियास सहारा करवानो मराद बेरा गोरी खान दे सपा जीबा अंदाज के ना से खु मजबूरी दादा चे द वलाड़ी जे दल त निष्टा द नास्ते जे हम निष्टा दुमरो कोटा द यो द्रेपुटा दा او کم تیر پروگرام چې موږ په کم ځګیری کاټ کړو نو هلته دی لرګي خو دی واوري منظر حالات تاسو بهر سلی دی حالات ډیر زیات بل شان دینن او بهرحال مقصد دا پروگرام دا پروگرام مخ په وړاندې بوزو خرمند راغلی شانګله ته په شانګله کې اچر ته پیر جان مرحوم په کور کې ناسیو پیر جان مرحوم جان ناصر دی د دوی د غمونو او د دردونو یو ډک داستان د نن سمود وړاندې تاسو د اخلاص په پرده کتلی هغه پروګرام که تاسو نه یې کتلی هغه کاکا را سره هم ناستره د کمې په ویډیو کې چې تاسو لاس کتلی و سخت غوټي په اغلاس کې سختې غوټي په اغلاس کې جوړې شوې لکه د سړو لاس چې څنګه وي د بلاکو کار چې کوي کاکا سره به هم نن خبرې کوو بچیانو سره به هم کوو اول ګورو د دوی د تیر ژوند هغه وړه غونده برخه که چیرې تاسو نه وي کتلی بیا به انشاءالله په نوي ژوند نوي سهار او نوي سفر خبرې کوو زمونږ سره اوسئ داسې سخت ژوند تېرېږي په بچو مې پردی مزدوري وکړو چې راشو بچې مې انګي والې اوبو نه ځي په جړا جړېږي هر ژوندې ولا څه ګزاره کوي د ځانه بتله چرته نش نیمګړی به یې کوله رات نه به اوسي څوم نشتې وایي چې زمونږ پلار مې نه مونږ ویل داسې خاورې زه یم زه ستاسو پلار یم زه ګرځم زه مزدوري کوم ولې خوند نه کوي تاسو ولې داسې خاورې دی ګرځئ خرم د پروگرام نمبر 193 د دریمې برخې سره یو ځل بیا ستاسو په درون خدمت کې حاضر یو شانګله اچر وکلی دی قدرمندو څنګه چې تاسو پته را دا ورځو کې ډېرې زیاتې واورې کېږي خرمندو شنګلې ټاپ نه رالو بیا سپینو بوتا لاری منظر به تاسو ګورئ دا وخت د اخلاص په پرده هغه دومره و چې ګاډۍ را کوزېدلو نو ګاډۍ کوزېږي په اسانه خو بیا ختلې ډېر زیات ګران وي بیا دې طرف ته سپینو بوته چې را کوشې ملم جبې طرف ته بیا لاره واره ده ملم جبې سپینو بو کې مو خپل ګاډۍ پرېښودو هغه ځکې نه ځان ته پورویل سوزکې وکړو یو ډېر هده پورې موږ په هغه ځای کې مزل په هغه سوزکې کې هم وکړو خو یو داسې لاره یو داسې چړای راغله د ډېر کوشش نه بعد هم هغه سوزکه په هغې کې رونختو او بیا ګینټه څه د پاسه پیاده مزل نه بعد موږ الحمدلله هغې بچیانو ته را رسېدلی وو د دوی د اوښکو د غمونو او د دردونو هغه ژوند یو وړه برخه به تاسو کتلی وي هغې اوښکو سلګو په بدله کې تاسو دې بچیانو ته را ولېږلې 5,39,701 روپۍ هغې پیسو باندې څه وشول سر روزګار پیو شو بچیانو څومره ژوند بدل شو نن د کاکیانو حالات څنګه دي کم کاکی چې په پردی پټو کې مزدوري کوله لاسونه کاڼي جوړ شوي هغه لاسونه اوس څنګه دي هغه جن څنګه دی هغه بچیانو ورځې شپې څنګه سبا کیږي هغه بار ساورو د دوی نه زموږ سره اوسئ کاکی څنګه خوشحاله ارڅه خوشحاله خو به ځکه ماشاءالله دی ورو ته چې خلک راځي نو سمې ډېر شی پیسې لګوي تاسو باندې بي سه بیل الله ورېږي که نه اورې دې خوښې نه دې خوښې دا ولې بدې دې شي دا راته وایه تېر ځل چې موږ راغلي وو حالات ډېر زیات بل شان وو کپړې پایزارونه جورابې نوې ایسم نو نن خو ماشاءالله حالات ډېر بل شان دي که نه اوس را کرم ګلې چینی پاڼه هر څه دي دا کومه پاڼه ده د شنه پاڼه که توره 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 پاڼه ما خو لا داسې بوټی نه دی لیدلی چې هغه توره پاڼه نیسي چې دا کومه پاڼې چی ورته وایه په خبره نه پوهېږې عمر یې ته نو څنګه چې مې پکې پخوای زنه او پای پوینیشتی نو بیا څه کوئ دغه سوس کوئ اوس هم سوس کوئ نو ځان له پای نه راوړئ نه پیسې د سره نه شته نو په پیسو څه کوئ جمع کوئ ځان پسې راوړو سره اوړو او پای پرې راوړی نه بیا چیله راوړو کله نا کله راوړو کله نا کله راوړو کله نا کله راوړی او کله نا کله راوړی ښه دا راته ووایه که نه چې اوس نن سبا ماشاءالله دی واورو کې دا ګوره ګرم سادري نه ما داسې مزیداري د پلشو جامې نکریزي هم لا په لاس باندې ګلونه کړي او بوټان او جورابې نو هغه تېرې واورې څنګه یې پروس کاله نه اوس څنګه دي اوس ښه دي اوس ښه دي واورې ښه شوې اوس اوس تیوارېږي چې موږ سره زموږ دغې وشو اوس واورې ښه په دې دي چې ډېره یخني پکې نه کېږي که نه تا وخت وي زما واورې بدې شي اوس تې وې خوښې مې اوس مې کپړې هر څه برابر دي اوس هر څه برابر دي نو لکه نور هم په پیسو څه واخېستل
دکان په خیره سره غرزو ما موږ ځانه کپړه دا واغستې دکان مو غرزو چته گیل شو نو دا خو چې چتر گیل شي نو بیا خور سره خراب شي نه دکان غرزولې دا څنګه غرزولې ارمندو مونږ څنګه خپل جبا کې وای چې دکان ځان له جوړ کو یا دکان واچو نو دوی دکان غرزولې مقصد دا چې دکان له ډیره سودا راوړې اوس هم غټ دکان دی مالداران شوې سونا ډیر شي د چا نه ډیر مالداران دار جانا دی خلکو نه مالداران شوې اما ته خو نن دې ښکاري سلک ډیر میک اپ تیم کړی کنه څه دی پوری کړی د خوشاله نه دسی شوی دا لکه دسی اسی سپینه شوی آقا کاکا چې کمی پیسې را لېږلې وې یا کمی ترور پیسې را لېږلې وې نو هغوی ته دوا کوئ څه دعا بد کو د دقسې خوشحاله اوسئ ښه او دکان کې خرڅ کیږي څنګه بچو خطیری جون سونا بدل شو ډیر څه څه بدل شو هر څه بدل شو دا راته وې د دوو کاکیانو کې هغه ورځ کوم هغه چې لاسې خولې وې کشای بیلچاره له د لاسونو کاڼې جوړ کړي ته وې حالات څونه بدل شو خبر ډیر هغه کم چې لاس هغه وخت باندې سم کلک شوی که نه کشای بیلچې سره اوس مزدورۍ لځې پیاده دی اړۍ لځې نه اوس نه ځم چا چې پیسې را لېږلې که نه هغې خلکو ته دعا کوئ څه دعا به وتکو دعا ته کوه الله دې شته کې الله دې ډېر عمر ژوندي لري زموږ د دروازې نه دې خدای بچي وساتي اوس دیاړې نه کو دکان ته خپله راوړو دکان او غرزه اوس خوشحاله یو تاسو نوم دی اسلام اسلام څنګه خیم خوشحاله چې داسې ته خوشحاله روپو ته خوشحاله یې روپو ته خاندې څنګه ته خاندې ته روپو ته وخاندې څنګه سورو په لور ته ډیر خان پینځو سو روپو ته خان دی پینځو زرو ته خان دی ورهګه ته ما وی کوي چې پینځه سوه دی وي او لسو شلو ته نه خان دی هغې ته لږ لږ خان دی ستا خو مې زهل هغې دغه دی لکه هسې نه خان دی پینځو زرو لور ته خان دی هغه لور ته ته خاندي نه هغه ته څه وایي څه هم درته نه وایي دا راته وایي دکان څنګه دی خرڅ کیږي څونه خرڅ کیږي ډېر څونه ډېر کیږي کنه او څونه خلک سودا لازي څونه خلک سودا له ډېر خلک راځي دکان کې څه خرڅ وایي دعا به کوه هغه خلکو ته چا چې پیسې را لېږلې څه دعا بد کوم دا دښتې کې الله دې خوشحاله کړي خوړې السلام علیکم وعلیکم السلام خوړې دا راته کوم تیر پروګرام لا چې موږ راغلي وو هغې کې او نننې جوین کې څونه بدلاو راغلی ډېره بدله پکې راغله الله ډېر زیات تکلیف وو بچو مې تکلیف وو په ما پخپله تکلیف وو وشکر الحمدلله وخت ډېر ښه تېرېږي د هرې متازې نه په خدای به له قدمه کړو چا به مزدوري کوله چا ته ښه نه ښکارېده بچه مې چا ته ښه نه ښکارېده شکر په دې ساعت دی هغه بچه مې د پردۍ دروازې نه بچ شو دی ښه وخت تېرېږي روټۍ په مړه شوه په دې واورو کې په مړه شوه ماشومانو مانې او بچه مې خامخا پردۍ جامې ته اوس نه کړېږي پیزار ته نه کړېږي هر څه ولله لکه په خپله کور کې کومه اول خو به مې بچو هر وخت کې ژړل وي لاسونه یخ شو خپې یخې شوې پیزار څخه دی او کپړه څخه ده شکر په دې ساعت دی جوړ ډېر زیات ښه دی خو درته خورې کې مې پیسې چې راغلي وې په هغې باندې څه وشوه په هغې باندې خو دکان غورځولې دې کمره کې موږ ځانه دکان غورځولې څه سودا پکې ډېره ده بس ټاپیا نه راوړ دی دغه پیزارو نه د شین مې نه راوړ دی خرڅ مرڅ کېږي ګزاره کېږي چېرته په دویمه درېمه ورځ لږ لږ شی خرڅېږي یا ټاپیا نه اخېستې یا پیزار اخېستې څو روپو سودا مله وړې دغه یو دېرش زره روپو ده نو دا خو تاسو ته ډېرې پیسې مېلاو شوې خورې د ډېر زر روپو دوکانداري تاسو روانه کړه او کله خرڅېږي کله نه نورې پیسې څه شوې نورې پیسې خو اخوا پې دوکان غورځولې او دغه دوکان دی دا دوه دوکانه دی خو ماشاءالله دوه دوکانه دي بل دوکان چېرته دی شانګله کې دی خرمند یو دوکان خو به تاسو ګورئ دې کور کې چې کوم په کمره کې دا سودا تاسو ته ښکارېږي دا دی
زمونږ خپل خیال دا کله چیرالو مونږ وي زه دا دکان دی خو بہرحال بدې سوچ کوم چې کورونه خو ډېر دي خو ښکته کلی دی ډېر زیات لرې دی دلته به څوک راځي یا به نه راځي څومره سودا به خرڅېږي او دا نورې پیسې چېرته لاړې خو هغه وایي چې نه دا یو دکان نه دی کم چې تاسو ته ښکارېږي یو بل دکان هم دی خورې هغه بل دکان چېرته دی شنګله کې دی شنګله کې دکان څوک چلی هلته هلته کې زما پلار چلی هغې کې سودا ډېره ده سوچ گزاره کېږي کار یې ښه دی سودا ډېره ده ښه گزاره کېږي شکر دی خرڅ مرڅ کېږي دی سوې هغوی په سوې اس باندې به تاسو لږ ګټه درکوي پته نه لګي نو د اوس دوکان غورځول لی پته به اله لګي چې خامخا میاشت وشي یا دوه وشي هغوی حساب کتاب وکړي څه ګټه شو څه ونه شو نیمه ګټه وای نیمه به تاسو درکوي نیمه به موږ لره خو داسې سوې تپوس ته چېرته کړی چې کار مار خرڅ څونه کېږي وایي راته روزانه راته رنګ کوي چې کار لکه چلیږي ښه چلیږي خوشحاله دی ښه خوشحاله دی لکه دا خو اوس مونږ اچر ته راغلي یو شانګلې ته او بیا به هغه شانګلې ټاپ کې چې کوم تاسو یو دکان دی نو هغه ځای ته به موږ بیا ځو دکان له بیا به ځای یو لرې ځای دی بس خدای پاک دې تاسو لدی وځ درکړي وعدونه دي نو د دې وځ یې خو موږ سره نه شي خو بس الله سره دی خو خرمنو تاسو خورې خبرې واورېدی بچانو خبرې هم تاسو اورېدی د هغه کاکا لاس په هم تاسو ته دواړه ښکارېږي چې کوم د پروګرام ریکارډینګ نه مخکې او کم نن حالات دي داسې د کور هر یو څیز بدل شي د کور دکان هم تاسو ولیدو دیوالونه هم هغه دي خو چې کله به د کور باندې ولګې تندې وي نو دا دیوالونه هم رڼا نه کوي د کور کې عجیبه غونته منظر وي تیاره وي تیاره داسې وي چې کله انسان په خېټه نهر شي نو هغه یاره په سترګو مې تیاره ده هېڅ راته نه ښکارېږي نو دلته کې هم بیا په دې کور کې مونږ ته هم څه نه ښکارېږي ولې چې کله بچی نهر وي نو بیا زمونږ هم نظر کار نه کوي ورته به انشاءالله شنګلې ته هغه بل دکان به هم تاسو ته ښیو څنګه چې تاسو ته وایي چې دې بچیانو له راغلي 5,39,701 روپۍ په هغه کې 15 لکھ روپۍ د دوی چې کوم والد صاحب دغه ته حواله شوی دی په شنګله کې به دکان کړی دکان له به هم ورځو 20,000 روپۍ د خورې ته مخکې حواله شوی 19,701 روپۍ د دوی چې څنګه سره کمې پاتې دي دا و څنګه سره د سعودي عرب صدر نور زمین صاحب دی هغه ته خاص کو چې راشي خپل خورې ته هغه پیسې حواله کړي خورې کمې پیسې چې تاسو راغلي وي مطمئنې چې تاسو روپۍ پر روپۍ راورسېد روپۍ پر روپۍ راورسېد کم مسافر دی زمونږ ورونه دی زمونږ خویند دی په دې وطن د نن دی ډیر زیاتې مرستې ډیر زیاتې خوشحالۍ را لېږلې تاسو له ډیرو لا تعداد نور هم یتیم اواز پروګرامونه لرا لېږي هغه خلک په دې سوچ کې زمونږ ورونه دی که خویند دی مشران دی او که کشران دی په دې سوچ باندې پیسې را لېږي چې داسې خویند او بچیان مونږ ته ډیره زیاته دعا وکړي د چا ویزې خرابې دي د چا بچیان بیماران دي د چا مور پلار بیماران دي څوک وایي چې مونږ الله تعالی نیک اولاد راکړي که د چا مور پلار په حق رسېدلې د هغې دپاره مختلف ډیمانډ کوي د دعا دپاره وایي د دې څه تور سرو دعاګانې قبلېږي هغې خلکو ته څه دعا کوي خورې او تر کم حده به هم په دعا کې یادي هغه خو چې مونږ ته ژوندي نو مونږ په دعا کې یادو ځکه چې زما په بچو لکه ډېر زیات تکلیف و نو تاسو له دې مې خدای پاک ته دې وس درکړي چې تاسو زما بچو له داسې رالی او دومره رڼا ته دغه کړه هغو دې خدای چېرته بد رانولي خدای کوم ځای مسافرې د ټولو مسافرو دی خدای ثواب په ملک ملک کې د چا پړه څه اجتونه خدای دې په ډېر خیر پوره کړي که د چا بچی نه خدای دې ولور کړي که د چا پړه څه ارمانونه خدای دې پوره کړي یو لاس دې خدای بل ته محتاج نه کړي آمین خرمانو پروګرام تاسو کتو اوس په اچر نه روانېږو ښکته به کوځېږي سپونو به تو سپینو بو نه بیا تاسو ته پته د شنګلې ټاپ ته چې کوم د دوی والد صاحب دکان چلی هغې دکان له به هم ورځو تاسو هم د ځان سره بوځو زموږ سره اوسئ پسر یتیم لاست مرحمت جڑا اکڑا بدلا د اخلاص پدی خدمت جڑا اکڑا بدلا د اخلاص پدی خدمت خالل ہمایون وائی ملگری ہر وخشا ملگری ہر وخشا خالل ہمایون وائی ملگری ہر وخشا ملگری ہر وخشا بیا بیا د صد رحمت وی دیلی یاس پا صداقت جڑا اکڑا بدلا د اخلاص پا دی خدمت جڑا اکڑا بدلا د اخلاص پا دی خدمت را گگا پا سر د یتیم لاستا مرحمت جڑا اکڑا بدلا د اخلاص پا دی خدمت جڑا اکڑا بدلا د اخلاص پدیخ
ها غلام دا مونږ راغلی دا د شنګلې په ټاپ کې او پیر جان مرحوم د بچانو نوې ژوند تاسو کتو ها غرور سره موجود دی دا بچانو ماما کم دکان چې کړه دی بالکل د شنګلې په ټاپ باندې کم پولیس چیک پوسټ دی دا غې سره چې تاسو کله لور سګې په لار باندې څه سودا سره پخلی نو تاسو دې دکان نه سودا هم کولای شئ ځکه چې تاسو ته په دکان باندې بهر د اخلاص بورډ ښکاریږي نو که تاسو شنګلې ته ځای الپورې ته ځای بشام ته ځای په دې لار راځئ نو دې دکان کې سټاپ کوئ دلته تاسو نه گازرې چناچور چای دپاره بسکٹ وغیرہ نور هم ډیر زیات سیزونه اغسته شي ډیر اور سره اوسو خبرې کو چې د دکان سمره وخو شو په ست طریقه باندې دکانداری کوي سمره پیسې وتا میلاو شوې دي خو خان ما درته چې دا پیسې تاسو ته میلاو شوې دي سمره پیسې اوسو نو ورځي شوې د دماغ مونږ ته 5 لک روپے میلاو شوې دي تقریبا یو میاشه وشو دکان سونه وخو شو د دکان یو میاشه درې ورځې وشو دکان یو میاشت درې ورځې تر ته دکان څنګه د پیل ورځې کای صاحب کړي شی او نن نو مخ پوڑان دي سه گزاره کای دا شکر دی او مخ پوڑان نه روان نه کار زیاتی او زیاتی کی لسه ته زربو خرڅ کی دسی کی او جی مطمئن یې ته چې دکان مخ کې نور خشي ان شاء الله مطمئن یو ته سونه پیسې تاسو ته ملو شوې دا غي سودا پوره تاسو راوړې دا کس نیم ګرتیا پاکستان یا پیسې هم تی ساری کړې دي نه ای ساری کړې هم نه دي ټوله هم نه راوړې نو کوشش کو چې لګم مخ مخ کې وړا کو نور سودا بکل راوړای دي سی را ده متشتا او شتا دا سبا نن عمر شي سودا او لګ لګ بیڑا کو دا سی پيو زم نه شو راوړای یری گو گو دا سی نارزان شي نو لگا تاوان مرا کی نن څوک تله سودا ل نن ما والي سپ تله ده پاول نه ورس دکان شو سونه کار شو پاول نه ورس 5000 روپو شو لون نه ورس باندې او پرون وسونه شي پرون جو 13000 روپو شو پرون ما شاء الله دا خو ډبل شو بیا ها او ډبل شو او ستم لري دا دکان و میاش بعد چې نیمه پیسې تاسو خپل غو مثال دی اړتیا لې چې سونه غټي او غوې ته 15000 روپیه پاتې کی ان شاء الله پاتې کی به مونږ کوشش دا کوو چې هغه ته به دا سي پاتې کی کال بعد یا شپږ میاشتې بعد هر کله چې مونږ راځو زمونږ داسې حساب وي څنګه چې ما تاسو ته ویلي به یو کاپي والی د میاشتې به ته دی له دانه چې ډیلی بیس باندې سودا وړي او بیا یې پته نه لګي د میاشتې بس پیسې ورکې او بیا به د هغې سودا غوي تاسو ته پیسې درکوي یا چې کومه سودا وړي نو د هغې به لیکل کېږي چې کال بعد یا هر کله حساب کتاب وي چې هر څه کلیئر وي په دې خبره خو پوهیږي که نه او په دې مطمئن یو د دې بخ باقاعده مونږ کساغو سوړي راشن ماشن د هغې به مونږ لیکو دلته پیسې چې کومې لي هغه به هم لیکو او پیسو نه کدی سره راشن علی نو بیا به په پیسو را علی زمونږ ډیر زیاته مننه هر مده پروگرام تاسو کو ته دا زمونږ سره د سعودي عرب زمونږ صدر نور زمين صاحب هم راغله دي لګي چټایلا خو عموما تاسو به دې څنګه سره پروګرامونو کې ګورئ چې دوی الته کې هم خدمات کوي او هغه خدمات د سعودي عرب د مسافرونو سپټ پنا نه دي چې کله هم کم زه کې هم د دې خدمات ضرورت راغلې نه نو دې ځان را سوالې دي او نن دلته کې زمونږ سره راغلې دي شانګلې ته پروګرام په خپل وکټو لاري هم ولې دي حالات هم ولې دلته بچانو نوې ژوند هم ولې دو زوړ ژوند خو دې په حواله دلیو په اخلاص په پرده باندې هغه وخت کې چې کله د دې مسافرۍ او پروګرام نمبر 193 دی نور زمين صاحب تاسو تیر حالات هم لیدلی نوې دي هم رسولې دا دکان دی هم لري دو دوی والي صاحب نن هم سودا لته ان شاء الله دا به مزید هم بده کې بهتري راځي دا ولنې ورځي د پرونې ورځي سیل هم تاسو د میاشتې ولیدو پروګرام باره کې بسوي هغه مسافر ته خپل طرفه سم میسج ورکې ډېر مننه الیاس بھائی الله دې خوشاله او آباد ساته څنګه چې تاسو پته راځي مونږه همیشه لپاره خدمت چې کم کوو نو په سعودي عرب کې کوو او الته چې سمره خدمات نو هغه لپاره مونږ منډه او هلی ځلې کوو خو دلته چې کله راشو بیا مونږ داسې پروګرام وګورو چې کم یتیم کور کم یتیمانان بچي کم کونډي خزي هغه د لپاره داسې قسمه خدمات شي چې دا غوي د لپاره روزګار هغه برابر شوی او هغه ته مونږ په خپل راشو په خپل وینو نو ډیره زیاته خوشحالي محسوس شي او څنګه چې زمونږ نورم داسې په بهر ملکونو کې مېډمنان دي نو هغه ته مونږ دا درخواست کوو چې کله هم پاکستان ته راځي نو چې هغه د ادارې سره رابطه کوي او داسې قسمه پروګرامونه لراځي او هغه په خپل نو ان شاء الله نور به هم ډیر مطمئنه ډیر مانا نور زمين صاحب دا کومه سوچو کو دې دکان کې دا وړې وړې الماره جوړې دي لکه بلندو به مونږ والو زمونږ په شا باندې دا یو درزن مرمورې پرتی دي دا به زیات نه زیات د 200 یا د 1500 یا د 2000 روپو به یو اډمین و یاره کزول خدماتو کم 500 ریال یا 100 ریال په دې باندې بسو شنو مقصد په هغه 100 ریال باندې دا یو الماره اوس ډکه شي دا غې نه دا دکان جوړ شوی دی نو هغه اډمین تخپل تر په میسج ورکې کم چې خدمات کوي یا نوی خلک د ادارې سره اډمین شپ غستل غواړي او خدمت کول غواړي د یتیم بچي لپاره نو چرمن صاحب ما خو تاسو ته ووي چې اډمین له پکاري چې هغوی دلته راشي په خپله وین لکه نن چې ما ته کومه خوشحالي محسوس ته په دې ځای کې زه یم چې ټول اډمینان داسې راشي هغوی ته هم دغه شانتې خوشحالي محسوس شي لکه څنګه چې نن ما ته ده نو نن مونږ سهار وختي راوتي لکه چربانګ راوتي د ما بانګونو سره د منځمو کو بیا راوتي ښه تکلیف هم تیر کړو خو هغه تکلیف راته نه ښکاري او د خوشحالي راته ډېره زیاته ښکاري نو داسې ټول اډمینان له پکاري چې هغوی راشي هلته کمې سختې او کم تکلیفونه تېری چې دا خوشحالي هم بیا د هغوی سره دلته شیر شي نو ډېره زیاته ښه به وي
ډیر زیات مننه خامد دا پروگرام د یتیم آواز امید ته تاسو ته ډیر زیات خوندونه هم غسته وي تاسو به واوري هم لیدلی وي د بچانو نوې ژوند نوې سهار او نوې سفر به هم لیدلی روډ سره هم تاسو ملاقات شو دکان هم تاسو ولیدو پروگرام تاسو نه مطمئن یې زموږ سره کمنټ سیکشن کې خپل رائے لازم شریک کړئ تاسو درې د مې زموږ د اخلاص ویلفیئر ارګنایزیشن د فیسبوک پیج نه لایک کړئ زموږ پیج لایک کړئ زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او بیل آئیکان پسې ووهئ دین علاوه تاسو موږ پالو کړئ په انسټاګرام چې در رسېږي هر آواز تاسو ته په وخت باندې یو ځل بیا ستاسو هغه پیسې په یو داسې ځای کې استعمال شوې چې یو صدقه جاریه په تور دا دکان به زه ان شاء الله مخ په وړاندې دا رول به پکې خپلو بچیانو له هم ګټي هغه بچیانو له به هم د میاشتې لس پنځلس زر روپۍ شل زر روپۍ میلاوېږي او په دې تمه به ان شاء الله هغه بچیان هم راغټېږي ستاسو هغه پیسې به په ځای باندې پرتې وي او د هغوی نوې ژوند به مخ په وړاندې ځي مقصد دا چې که یو سړی د کور لا دوه څلور زر روپۍ ورکړي راشن ورکړي یو لوټه غوړي خو په هفته کې به هغوی هغه وخوري او ختم به شي دلته به ان شاء الله هغه پیسې ختمېږي نه پیسې به په ځګي وي جوان بھائی ان شاء اللہ مخبوڑان دیجیے خوشحالہ سید آباد و سید اقبال جان ڈیر زیاد خیال ساتھ ہے کیمرہ مین عمر عید سرا الیاس سہارا لور کا اجازت دلی اللہ پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ